زه ډیره زیاته مجبوره یم، ما خوند تللی دی سعودي ته، هغه هم چې تلو د غریبۍ د لاسه تللی و، خو هلته کې هم دومره پساو شو چې په ده باندې 15 یا 4 شپېته زره ریاله قرضه راوختې ده. زه په ډېره عاجزۍ تاسو ته دا سوال کومه چې زما دا سوال به خامخا تاسو ومنئ، او دې دغه ته راغلی یم، پخپل هم بیماره یم. زما مسافر وروڼو ته دا عرض دی چې زما سره دې مدد وکړي. طاهر د بدخیلې، د بدخیلې طاهر چې دی، زمونږ هغه ته دا عرض دی چې هغه د خلکو سره ډېر خیر ښېګڼې کړي دي. نو زه هم یو تور سر یم، راغلی یم، بې وسه یم، او زما هم هغه ته دا عرض دی چې تا چې څومره خیر ښېګڼې د خلکو سره کړي دي، الله پاک تعالی د هغې اجر درکړي، او زمونږ سره دغه ښېګڼه وکړه چې زما را خاوند لکه دغه ځای نه را آزاد کړي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو، زه هم ستاسو ورور، ستاسو ملګری طاهر خان. دا ویډیو تاسو کتل، زمونږ د سوات یو خوراکۍ ده، د خپلو بچو سره په شمال نیوز په سټوډیو کې ناسته ده، او د هغې د خاوند چې کوم دلته مسله ده، د هغه سره زما بیګا 15-20 منټ خبرې شوې، پوره مې په ځان په ټوله قصه باندې پوه کړو. زمونږ دا ورور پساو شوی دی، او ډېر بد پساو شوی دی. هغه خوراکۍ چې کوم په شمال نیوز سټوډیو کې ناسته ده، یوازې ماته نه، موږ ټولو پښتنو ته آواز کړی دی چې زما د دغې خاوند او د دغې بچو د دې پلار غم وکړي. زموږ ټولو پښتنو هغه جوړېږي چې لاړ شو او د دغې خپل رور سره وردیږو، د هغه مدد وکړو. نو هم د دغې وجې نه انشاءالله زه سبا در روان یم ریاض ته، د خیر سره د ویډیو باندې ما نمبر شیر کړی دی، تاسو بالکل په دې باندې رابطه کولی شئ. حبیب الرحمن صاحب نمبر دی، د ریاض زما نږدې ملګری دی. تاسو که څونه هم ډونیشن کول غواړئ د دغې حاجي صاحب ته وکړئ، زه پخپله در ځم انشاءالله، د هر یو پښتون در ته به در ځمه، د دغې خپل رور دپاره به تاسو سوال کومه. که مونږ د ټولو خلکو خدمت نه شو کولی، زیات ملګري داسې وایي چې هر سړی پساو دی دلته، صحیح شو، هر سړی پساو شو، نو مونږ د هر سړي مدد نه شو کولی، د یو سړي مدد خو کولی شو کنه. نو دا زما نه زموږ د ټولو فرض جوړېږي چې انشاءالله سبا زه کله ریاست در ورسم، ټول زما سره وردګې د پښتنو 15-15 ریاله لس لس ریاله که مونږ راغونډ کړو، زموږ د دغې رور په پوره کار کېدی شي. او انشاءالله مونږ غواړو چې دا خپل رور هغې خور لورې وکړم چې په سټوډیو کې ناسته ده، دا خور چې کوم ده، تاسو په خپل ځان راولئ، داسې سبا زمونږ بچیم د چا په سټوډیو کې کېناستی شي، سبا زمونږ خور هم الله مکه په دې سټوډیو کې کېناستی شي. نو دې ته داسې مه ګورئ چې بس خور راله ویډیو کړه ولاړه، دا په خپل ځان باندې به راولو. سبا زمونږ د کور زنانه هم داسې یو سټوډیو کې کېناستی شي، او زمونږ دپاره د مدد اپیل کولی شي. نو ټولو پښتنو ته درخواست دی، زه در روان یم، لاس په لاس کې راکئ چې دا خپل رول کلي ته ولېږو. جزاک الله.